فرقونه دي. خو زه عام الفهم چې طالبان زده کي په مختصرو الفاظو سره وایم چې پنجپیریان په دې ځمکني قبر کې دغه دنیوي عنصري جسم ته حیات نه مني. د مماتیانو ډیر کتابونه دي، المسلک المنصور صفحه 22، عقاید علماء اسلام صفحه 23، الصواعق المرسله صفحه 202 وغیره ډیر کتابونه دي. په دوی کې دوی لیکلي دي چې د اعادې د روح قائلین د قرآن سنت او د مذهب د اهل سنتو نه جاهل او ناخبره دي. یعنی څوک چې په دې قبر کې دې جسم ته د روح اعاده مني وای دا د قرآن نم ناخبره دی، د سنت نم ناخبره دی، او د مذهب د اهل سنتو نم جاهل او ناخبره دی. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. رحیم الله حقانی یو بدعتی خارجی او معتزلی مولا سه اعتراضات کړي او دا غي نه دې ثابتوي چې اشاعت والا پسې موز ناجایز دی. اولنۍ خبره دا کړې د انکار د حیات فی القبر او د عذاب قبر دا د معتزله او مسلک دی. نو اولنۍ خبره خدا ده چې دا فتوا د اشاعت په علماو باندې نه لګي، دا په اکابرین علماء دیوبند باندې لګي چې هغوی د دې قائل دي چې حیات فی القبر نشته. دویم د اشاعت علماو کتابونو حواله در کوم چې هغوی تعلق منی، نوع من الحیات منی، او د دې جسد د پاره چې دی د حیات قول کوي او د تعلق قول کوي. دا دې زما سره المسلک المنصور صفحه 57 کی دی لیکي وہی ہم نے تعلق تصرف کی نفی کی ہے نہ کہ مطلق تعلق کی. دویم زما سره دا کتاب دے رد منکرات فی حیات الاموات د شیخ نیلوی صاحب دے لکھی وہ عذاب روح مع اجزاء اصلیہ کو ہوتا ہے. دا استادا قول استادا پتو پا مونگ باندے نچسبانی. دویم دا دے زما سره دریم نمبر کتاب مسلک الاکابر صفحہ 27 صفحہ د شیخ طیب صاحب دے لکھی البتہ اس دنیاوی یا عرفی قبر اور اس جسد عنصری کے ساتھ بھی عذاب و ثواب کا ایک تعلق ہے. استاد پتو پا منگ باندے نہ لگی. دادے زمان سر دیوبندی لبادہ بریلوی نظریات 156 صفحہ کی لکھی ہماری جتنی کتابوں میں تعلق ارواح بابدان عنصریہ کی نفی کی گئی ہے تو وہ مطلقاً تعلق کا انکار نہیں بلکہ تعلق تدبیر و تصرف کا انکار ہے. اور داریں گے بسبا 155 کی لکھی وہ منگ چدے دا مطلب چرتا ہم نہ بیانو چی دا مخصوص گڑا جدے دا مخصوص گڑا یعنی دا مخصوص قبر چدے دا قبر نہیں اور ثواب و عقاب کا اس سے کوئی تعلق نہیں. وہ دا فرقہ عثمانیہ مذہب دے دا غی مسلک دے دا زمان مسلک نہ دے مولی صاحبو ماشاءاللہ. دا زمان سرا مسالک العلماء فی حیات الانبیاء د قاضی شمس الدین صاحب دے پا 248 صفحہ کے دا جسد دا تعلق قول کئی. دارنگی البصائر دا شیخ طاہر صاحب دے پا مختلف زائن کی دا ثابتی چی دا دی جسد دا پارا نوع من الحیات ثابت دے. نو ستادا پتو پا مونگ باندے نہ لگی گی، ستادا پتو لگی پا اکابرین علماء دیوبند باندے وزدر لزہ حوالے در کوم ماشاءاللہ. اب حیات کے شیخ قاسم سے بھی لکھ لی سبب 45 کے وہ رستو د مرگ نہ یہ جسد مردہ من جملہ جمادات ہو جاتا ہے. سادہ پتو پدہ باندے لگی. داریں گے دا مشکلات القرآن د شیخ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ سپا 13 کی دے لکھی تحقیق دادے کے معنی حیات تعلق روح ببدنس اور در قبر اصلا تعلق روح ببدن نیس دے دا حیات فی القبر نے انکار کئی. ستا پنیزبان شیخ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ چھ دے دا معتزلی دے. دادے زمان سرا علم الکلام د شیخ ادریسی کان دہلوی رحمت اللہ علیہ دے پا صفحہ نمبر 392 کی چدے د دی جسد د شہید د پارا چدے اگا انکار کئی چی پدی کی حیات نشت دے، پدی کی چدے حیات نشت دے بلکہ مردہ دے. قرآن کریم میں شہداء کو زندہ کہا گیا ہے حالان کہ بدن ان کا مردہ ہے. ستا پنیزبان دے شیخ ادریسی کان دہلوی رحمت اللہ علیہ معتزلی دے. دادے زمان سر اشرف الجواب
دا اشرف الجواب د شیخ اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ سبب 553 کی لکھی وہی سوال تو شوے کہ آپ کی نزدیک یہ بدن ہے وہی ہرگز نہیں بلکہ حقیقت یہ ہے کہ روح متلذذ ہوتی ہے حقیقت دادے چھ روح متلذذ وی ستا پنیز باندے شیخ اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ معتزلی دے داریں گے زمان سر دادے حقانی عقائد اسلام دے پدی کے مختلف سبو کی دا لکی چھ عذاب دا روح دا پارا دے عذاب دا جسد دا پارا دا غی قول نکی ستا پنیز باندے شیخ عبدالحق سے معتزلی دے نو دا فتوہ دے مبارک شا پدے دمر اکابرین علماء دیوبند باندے دے فتوہ لگا ولا چی دا معتزلی دی خو منگ وایو چی دا علماء کرام معتزلہ ندی معتزلی تی ندیم دے سرپراز صفدر دے زکا زمان سرائی دے تسکین و صدور پروت دے پدی کی دے لکی وہ تمام مردے عام اس سے کہ وہ مومن ہو یا کافر علم شعور ادراک سننے اعمال کے پیش ہونے اور زیارت کنندہ کی سلام کا جواب دینے میں برابر اور یکساں ہے دادر لزوس معتزلی ثابتوم چھ دے معتزلی ثابت شد ندیم معتزلی دے رحیم اللہ حقانی دا بدتی و خارجی معتزلی دے دادے زمان سر کتاب التعریفات دا علامہ جرجانی صاحب دے پسب 94 کی لکی وی دا یو فرقے معتزلے دا عقیدہ دا چی مڑی تا اغی قیام دا علم قدرت سمع و بسر ثابتوی دا دے علامہ سے پپتوے باندے تا معتزلی استا مشر معتزلی دے دارنگے زمان سر شیخ زادہ الالبیزاوی دے پسب نمبر 392 کی لکی وی دا شہید حیات لیست بہاز الجسد دا شہید حیات پا دی جسد سر نہ دے دا شہید دا دی جسد دا حیات نہ ہم دا انکارو کو اول ستا پا نیز دے معتزلی شو او دے و ستا باندے پتوہ پیش کئی چی تا معتزلی دے ورطوئی چی نا لیست بہاز الجسد بل ہی حیات معنویت روحانیت اولان دی بیا لکی و الہ هذا ذہبا جماعت من الصحابت والتابعین و اصحاب الحدیث او خلاف نہ دے کڑے پدی کہ الا جماعت من المعتزلہ دا دے علامہ سے پنیزمان دے دا حنفی عالم دے تا معتزلی ستا دا تمامی فارٹی چی دے دا دے اعتزال دا بلا خبر دا چی دے وی چی دیو کتاب لکلے شوی دے پا غیبان دی 20 پتوی دی او اغین بتاسو مانی زب پتوہ پیش کوم چی بتاسو پسی مزنکی نو اول خو ما دا غی وضاحتو کو چی دا پتوہ پا مونگ باندے نلگی او ما دا خپل علماء اقوال در تا بیان کلل چی مونگ حیات فی القبر منو عذاب فی القبر منو خدا پتوہ پا دی اکابرینو باندے لگی کم حوالی چی ما در لدر کری خو اصل بزی و خبرم وکم آغا کتاب دا دے تا چی کم کتاب پیش کرے نو پاغی کم استاد دی قول تردید دے او دا پتوی پا مونگ باندے نلگی او انشاءاللہ ثابتو میں در تا اغا دا دے گور وردا سپا 9 کی لکی وی اصل دادا چی پا برزخ کی اولن حالات اگا پا روح باندے چی دے تواری کی گی طبعاً پا جسم باندے تواری کی گی او دا سی خبر زمان پا ہر کتاب کی موجود دا نو البتہ دا دی کتاب دا 20 پتوی دا مستاد پارکار آمد ندی نو دا دی وجنا دا پتوی پا مونگ باندے نلگی او دا آغا کتاب نمی هم حوالہ درکل چی آغا زمان دا موقف تائیدو کو بل دے وی چی آپ کی مسائل دا اغی چی دے پتاسو باندے پتو پیش کردے دا چی پدیو پسے اگر چی دے منز نکی گی نو ہاگا حوالہ در لہم در کوم دا دے آپ کے مسائل اور ان کا حل دے یوسف لدیانی صاحب دے پا 346 صفحہ کی لکی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات برزخی حاصل ہے اولان دی لکی چی کم یو سڑے دا دین انکار کئی نو پاغیبان دے مختلف پتوی ورکڑی دی دائی لکی لی یہ حیات برزخی ہے او سوک چی دی خلاف عقیدہ رکھتا ہے وہ میرے اکابر کی نزدیک گمراہ ہے اس کے اقتداء میں نماز پڑھنا جائز نہیں اس کے تقریر سننا جائز نہیں اور اس کے ساتھ کسی قسم کا تعلق روا نہیں نو اس بزدر تیو حوالہ درکم چی دی پتوی باندے دی کم یو سڑے چی دے اغد دی مستحق کو چی پاغ بس شاعت منزو نکڑلے شی دا دے زمان سرا فتاوہ فرید یا دا مفتی فرید رحمت اللہ علیہ دے پا 430 صفحہ کی لکی وہ انبیاء کرام
په قبرونو کې د یو ځل وفات کېدلو نه پس په دنیوي ژوند سره ژوندي دي. ستا دا فتوا په مفتي فرید باندې لګي، دا ستا د کور ملا دی، که هر څه قسم فتوا ور باندې لګي ستا خپله خوښه ده. دویم زما سره اب حیات دا ځای موجود دی. اب حیات حواله ما لاول هم در کړې وه، اوس بیا در کوم. دی په دې کې هم بالکل دا لیکي کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حیاتی دنیاوی علی الاتصال اب تک برابر مستمر ہے. اس میں انقطاع تبدل و تغییر جیسی حیاتی دنیاوی سے حیات برزخی ہو جانا واقع نہیں ہوا. نو دغه پتوی باندې دا علامه هغه علامه دی چې هغه د دارالعلوم دیوبند بنیادی ښودلی دی. دی وایي چې په ده پسې چې دی مونځ کول ناجایز دی، اقتدا پسې جایز نه ده. دارنګې المهند کې هم صفا لیکلی شوي دي حیاتي دنیوي دی برزخي نه دی. نو ستا د فتوی په هغې باندې لګي، په موږ باندې نه لګي. او زه چیلنج ورکوم یو بدعتي او خارجي ملا موږ ته دا نشي ثابتولی چې د اشاعت په یو کتاب کې د حیات برزخي نه انکار موجودي. که په کومه ورځ باندې یو بدعتي خارجي معتزلي ملا موږ ته دا وښودل چې اشاعت والا هغه چې دی د حیات برزخي نه انکار کړی دی، نو زه به په حقه ورځ باندې د دیو مسلک قبلوم، په دیو پسې به سپلی ګرځوم، زه به د دیو نوکر او خادم یم. خو البته دی د قیامت د ورځې پورې دا دیو نشي پیش کولی. دی مولانا خو موږ باندې فتوی پیش کولی، هغه خو په موږ باندې نه چسبانیږي. دویمه خبره دا کوم چې دی علامه صاحب چې کوم آپ کے مسائل ان کا حل په دې نه چې دی د په موږ باندې فتوه لګول غوښتل، خو البته د په 21 صفحه او په 179 صفحه کې په تبلیغ والا باندې فتوی لګولې دي. نو آیا دا منئ او که نه منئ؟ که دا منئ جو بس بیا زمونږ دا مو منئ، او که داسې نه وي نو داسې نه ده پکار چې باو که تجر وبایي لا یجرو. ستا با دې جر ورکوي، زما هغه دې جر نه ورکوي. په تا باندې دې فتوه نه لګي او په ما دې لګي. بله خبره دا ده چې دوی په مونږ باندې فتوی پیش کولی یا په مونږ باندې نه چسپانیږي، او هغه انشاءالله ما ثابته کړه. خو اوس زه دا ثابتوم چې په دې کتاب باندې د بېشماره علمای دیوبند دستخطونه دي. حتی کې زه دا ویلی شم چې د تمامي علمای دیوبند دستخطونه دي ور باندې. په دې کتاب کې درپسې لیکلي چې ته مشرک یې، ستا عقیده د شرک ده. دارنګې دا د آیات بینات د علامه علوسی صاحب د زوی کتاب دی، دې درپسې هم دا لیکي چې ستا عقیده د شرک ده او ته مشرک یې. دارنګې دا د فاتحې کا صحیح طریقه په دې باندې د 41 علماو دستخطونه دي، او د 41 علماو په پیرس کې چې دی دا د یو سید حسین احمد مدنی رحمت الله علیه، دارنګې مفتی کفایت الله صاحب، دارنګې مفتی شفیع صاحب، دارنګې قاری طیب صاحب، د دې ټولو دستخط شده کتاب دی. او په دې کې دا لیکلي صفحه 99 کې چې ستاسو عقیده د شرک ده او تاسو مشرکان یئ. بله خبره دا ده چې دی مولانا یو کتاب لیکلی دی، هغه کتاب کې چې دی د دا قول کړی دی او دا یې منلی ده چې اشاعت والا چې دی د عامو مړو دپاره چې دی حیات مني، اگر که دلته اوس خطا شوی دی یا خو ترې دا هیر شوي دي چې زما په کتاب کې دا نشته، او یا چې دی د ده په دماغو کې فرق راغلی دی. دا دی د ده کتاب احقاق الحق جلد نمبر 4 دی، صفحه نمبر 275 کې دا لیکي. وایي ګورئ جی، وی مماتیان د نبی علیہ السلام په شمول ټولو پیغمبرانو ته حیات بسیطه ثابتوي چې هغه تمامو کائناتو ته حاصل دی. وی هغه حیات ثابتوي چې حیات بسیطه دی او ټول کائنات ته حاصل دی. مولانا دا دې ومنل چې اشاعت والا حیات بسیطه د عامو مړو دپاره مني، او بیا یې په فتوه کې وي چې دیو انکار د حیات فی القبر نه کوي، نو دا معتزله دي. نو ستا په دواړو خبرو کې تناقض دی. اوس زه بله یو خبره کوم چې دی مولانا صاحب د په 273 صفحه کې شیخ قاسم صاحب ته کافر ویلي. دا دی زما سره 273 صفحه دی لیکي. وی په نبی علیہ السلام او په ټول انبیاء علیہ السلام باندې یو ځل د مرګ راتلل یقیني دي، او د دې څخه منکر کافر دی. وی د دې څخه منکر کافر دی. اوس زه حواله در کوم چې تا چاته کافر ویلي دی مولانا، اوس به هغه ته انشاءالله العزیز ومنې. دا د زما سره ذکر جمیل د مفتی شفیع رحمت الله علیه کتاب دی، د 66. په دې 66 کې دا مولانا لیکي
वो जनाब मोहम्मद कासम नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह बानी दारुल देवबंद तो इस मसला में बहुत ज्यादा आगे है। वो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौत की नफी करती है। स्तादा पतवा पर शेख कासम बांधे ओ लगेदा शेख कासम से मौत नफी कवी और तावीलियो ची सोक द मौत नफी कवी अगम दागी मुनकिर चे दे काफिर दे द मौत न नफी कौन के अगर काफिर दे नुस्ता पनिज बांधे द मुफ्ती शफी से रहमतुल्लाह अलैह हवाले में दरकड़ा चे दे वही चे दे द मौत नफी कवी नुस्ता पनिज बांधे शेख कासम साहेब अगर काफिर दे नु ची यौ सड़े द उलमाए देवबंद द अगी बुनियाद खौदन के चे सुमरा उलमाए देवबंद हिसाबीगी द अगी असल किरदार पर शेख कासम से बाने मौकूफ दे अगर ता काफिर होई नो कमाओ ता काफिर होई खबर निश्ते दे सुभान अल्लाह। और दा हवाला ज़दा लपदे अब हयात के हम दर कोम पर जमाल कासमी लताइफ कासमी के और कोम चे दे दे दुनियावी मौत अगर ची कम दे पे कीफियत बांधे इनकार कई और द जिक्र जमील हवाला में दर कडस्ता पत्व पद बांधे चस्पाना शुआ बलदा द दी मुला ज एतजाल द खपलो किताबों न साबितवम दा द इहकाकुल हक द किताब दे 283 सपके दे द जिसमें मिसाली बांधे रद कवल गवाड़ी और पर जिसमें मिसाली बांधे द रद द पारा 257 चिरे एतराजात कड़ी दी यानी दे द जिसमें मिसाली ना इनकार कई और दादे जमा सरा रहमत कायनात द दिव द कूर मुला दे पदी खबल किताब 328 की लिखी अल जाहिदो बिल वजूदिल मिसालिये लैस मिन अहल सुन्नते बल फीही शौबुम मिन अल एतिजाल कुम यौ सड़े ची द जिसमें मिसाली ना इनकार कई दा मुतजिली दे द अहल सुन्नत वल जमात न दे स्ता एतिजाल मा स्ता द कोर न साबित को ची त मुतजिली माशाअल्लाह। नो गरज और मकसद में दा दे चे देरो किताबों न मादा ओखो दल ची रहीमुल्लाह दा खरके मुला चे दे दा मुतजिली दे खारिजी दे दा बिदती दे दा गैब बावजूद कदे उस पमंग बांधे दा अकवाल पेश कई ची पतासो बसे मुन जायज दे और नाजायज दे नुका मुतजिली और मुशरिक सड़े अगर पमंग बांधे अकवाल पेश कई ची पदी बसे मुन नाजायज दे सलजले वास्ता पर कौलुनो बांधे हिस परख न प्रियोजी और दा में दर तो साबित करल ची स्तादा यव पतवम पमंग बांधे न चस्पानी दा पा उलमाए देवबंद बांधे चस्पानी और पता बांधे बिल्कुल खसपा हकीकी पतवी मौजूदी दी ची त मुतजिली द द्री किताबों हवाले में दर करे ची त मुतजिली उस्ता एतिजाल द खपल कोर न साबित थे माशाअल्लाह। बंदे का कंदखदे बंद